الینګار کې د والیبال لوبه تر سره شوه. د لغمان ولایت الینګار ولسوالۍ اړوند سنگره سیمه کې د اسلامي امارت تر واک لاندې سیمه کې د والیبال لوبه تر سره شوه. یاد لوبه چې سهار 9 بجې پیل شوه، په مهال د یاد ولایت له ګڼو سیمو څخه زرګونه ولسي خلکو ګډون کړی و او د دې ورځې تر مازدیګر ناوخته یې دوام درلود. د لوبې کتونکي خوښ وو چې د اسلامي امارت تر واک لاندې سیمه کې په ډاډمن امنیت کې ولسي دودیزه لوبه ننداره کول او د هیڅ خطر او ستونزې احساس یې نه کاوه. د افغانستان اسلامي امارت د لغمان ولایت د الینګار ولسوالۍ د سنگره په جهاد پاله دره کې د والیبال ټورنامنټ ده چې په زرګونو ولسونه ورته راغلي دي مختلفو ولایتونه. د الینګار ولسوالۍ جهادي مسؤول د کمیسیون معاون مولوي صاحب فیض هم پکې حضور لري. د لغمان ولایت د الینګار ولسوالۍ د سنگره جهاد پاله دره کې د والیبال ټورنمنټ د افغانستان اسلامي امارت تر حکومت لاندې او شانداره لوبه ده. د مختلفو ولایتونو لوبغاړي پکې ګډون لري. سیمی فینل لومه ده چې په زرګونو ولسونه ورته راغلي دي.